السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید دے جٹول بھی ٹھیک ٹھاک ہے اور جون پہ موضوع کے بارے یونی ولاک سر اس میں مت کے حضرم اچن ولاک شروع کو خبر دا شکار دے گنا جنن ز رمیزو رازا جزو پلا رتم جی چرت زو خبرون اونگزو پی خبر تا زمان سر مرگره شاید هم ده و رمیز خود تاستو اول نپاده دیر سر رمزی نو رمیز اصل ازو بس سکار ده ال ال تو پتو لگی خانو ال تو در تبیل کل پتو لگی چه موسل ازو چرت زیم ازو موسر اوسن اس پا من غر تا عرمی گو رمبی تیل رو چو نو رازه سمرا تیل رجو شہرہ بس پول بے گنو میرے ساتھ ہی میرے دل بر میرے ساتھ یوں ہی چلنا بدلے گا رنگ زمانہ پر تم نہیں بدلنا مجھے چھوڑ کے زمونگ دا بنیر نا چی پا ہر طرف بار توزے گا نا نو بغر بخا مخاک راس کھائے پا غرونو بزے زمونگ بنیر دا غرونو پا میانس کے گیر دے جنتوں کا شہر خدا خبر پکې هم دا چې ټول غرونه سرسبز هوادار او پرسکون دي چې تاسو دا انجوای کوئ انجوای کوئ تاسو به د دې نه ودی او اوس موږ راورسېدو رستم ته دلته مالټې غرونه شاید څومره ورته وایم مارا خوږ دی درې درزن ښه رمیزه ته نیم یوازې مالٹے مو خوڑے ٹٹر مو یخ شو وہ زما ہے تا سوائے تا نگاہ ٹو بلے کینے گنا خدا مسلمان ہے دایا گاڑے بھائی ذرا آجام تا امیزا ہاں ٹٹر پہ جنے نا شاید چار تا زو چار تا زو دیو پیشاور تو پیخور اوس چرته زوای پیخور زوز ڈرونگ ته کینه مدا زما لوم بنی زل چې په موټر به زه ڈرونگ کوم د ژوند لوم بنی زل یاره ګم یار مرګری مونې خامخا وګین ستړل شو ما ورون به زل مې ده ما کاو شهدا بسم الله الرحمن الرحیم گجب بیجتی ہے پتورا بجیرا روان شیو او دلی بجیری او بس پی مالی شوی پاس ایدی نیم با جانو ڈرین کی پا موٹر آنے ارے کہنا کیا چاہتے ہو چیز دکو مرمیزا ازان لگاڑے والے کہنا والی جو اسلام با تم گوزی سماخا با اسلام با نگا کور تو سفرازی پا خیر میرا اور سوالی ہاں جوان لو منه بیره مو چا موټر می ډرنګ وره وته لخه اوس موږ را رسیدو پېښور تا او موږ بزوسی د کارخانو مارکیټ تا نو پېښور ته جره را چې کنه ټرافیک شروع شي څنګه ډرنګ او ځان خیره نه من خلق له ډرنګ کې زو من خیر ډرنګ ته تیم در خلق څه کوي لګا یار ها ملیشیا ول جرا چې ټول دا خبرې کوي سم په خدای ریوازو کې دومره غلې ډرنګ کې را خلقو دا اوس موږ را رسېدو کارخانو ته او ډېر زیات جیم شو په دې ځای کې اوس رمیزا ته بس هلې اوس ووایه که نه بس
دا غورې د پیښور نه چې دا ګن لر شي کنه نه پیښور بخکول شي دا پودرګان چې بګنا شي کنه مونږ سره رسیدو کارخانو بازار ته نو اوس په دې سامان نو کارخانو مارکیټ ته رمیز په ګڼه کې روان دی بوټ پکې ګوره ها د رمیز بوټان لمروخ په خورو کو ته پیدا کیږي نه نه خوږي نه صحیح ما کوا سړی بوټان واغستو گاڑی واغستو نور بسالی ما کوا اوس رالو روټایلا وګیشي وړیر جات څلور بجې الکه مرګری ما خام بم کور سبخ کړي خروبا پوټو لګه چې موږ نور کله چې څو غنډه موږ خپلې نه دوم رخولې هات چې راغنه ماشا الله مار چې وای نو کړه دې مرګری یو کپراوړ وځه نس کما او ماشا الله دویم کپ ته ښه اوس موږ د بهور نو واپس شو ټول کارونه مارونه او شو او زو واپس کور ته ما اوس ما هم بانګونه ولي خړای لګېدلې ختیار ده څه کارونه ما د ګندر څه یې او زو زو واپس واپس ډېر ځه ترشتي راستای ته را مينځه ما ډرنګ وایرو لګنا ڈرینگ وستا سی مڑا ہاں ڈرینگ وستا سی چی پہ 1000 کی لالچی 280 کی لالچی 200 جی بگی نشتا دا میٹرو آغاز ہے جوڑ کڑا دل دخل ہے جوڑ تخیجی شاید بھی بدی جاکی ڈیر کھولے شاپنگی ارزان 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 ملاوی گی بدی مرگری سار را چل شاید دخل کچی سار چلو نکی وستی کم چلو گو زتو اصل کی مرے میں خطر ڈیر از زیادہ زون چی بس در کمان زمان دا مرے زون چوخی میں والی روڑی میں والی خود دا مرے میں زیادہ شو دست چل لیارا اوس مونږ را رسیدو کور ته دا ولګ په دې ځای ختمو ما امید دي دا ولګ به تاسو خوشحاله وي تاسو خوشحاله ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ ځان خیال ساتئ راتلونکي ولګ انتظار کوئ الله فرمان بای بای